الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قال الله تبارك وتعالى وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللَّهُ تعالى رب لزت فرمي شماد جه هغه جنات دي او انسانان دي د م عبس او بغیر د سم مقصد من پیدا کړي مگر یو لوی مقصد د لپاره پیدا کړي دي الا لي عبادون چې دو زمو بندگی وکي د انسانانو او د جناتو د پیدایش مقصد دا د الله تعالی رب العزت بندگی وکي او الله تعالی رب العزت بندگی هغه وخت پورې ممکن نه ده ترڅو پورې یو کس د الله تعالی ربو عزت معرفت نه حاصل کړي د الله تعالی د بندګۍ د پاره د الله تعالی ربو عزت معرفت لازمی ده چې یو کس د الله تعالی ربو عزت بندګي کوي او د الله تعالی معرفت نه حاصل کړي په قران او حديث ځای نه پوه کړي دین نه زده کړي د الله پبارک دې سره علم نه دی رسول الله پبارک سره علم نه دی کدا кай انسان د ګمان کې چې ز عبادت کوما نو د دې دا عبادت په پدېس طریقې سره چې دا په جهل باندې مبني وي د شکم عبادت کوي د بدخل له طرف څخه کوي او الله تعالی رب ال عزت هغه څه منزور دي چې کوم الله تعالی رب ال عزت په خپل کلام کې را لګری دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې صادق المصدوق دي هغه په زبانه مبارک باندې منتر رسیدلې چې قران او حدیث قران او حدیث نشته ثابت دي حغه د دین حصہ دا په هغه طریقه به مون عبادت کوو عبادت څه کوم دي دا ټول <سؤال> دا قران او سنت نه ثابت دي لکه چې وکاس عبادت کوي نو دا عبادت لمخ کې د انسان د پرد خبره لازمه ده چې د خپل <سؤال> خالق و پیژني چې عبادت کومه خود چا عبادت کومه عاجز ديو ان کې ساري اختیارو مخ خود چاته اختیارو حغزات په باركي معرفت او د هغزات په باركي علم او هغزات په باركي معلومات حاصلول د د عبادت حسده او بلکې د عبادت اولنې مقصد هم دغه ده چې انسان خپل خالق وو پیژني چې خالق او انسان وو پیژني نو قدر او قيمت د الله تعالی ربو پیژني دغه منزله وو پیژني دغه مرتبه وو پیژني بيچې کړه د خپل خالق مخ ته ودرېږې او د غي عبادت کې او د په عبادت کې لذت بوي خوان بوي او د الاحترار ابو عزت عظمت او د الاحترار ابو عزت لویواله بد د انسان د سترګو په مخ کې بي دله محترم یو ورې خبرې طرف ته اشاره کوو چې هغه خلق چې هغه ځنه پیران جوړ کړی دي او هغه د دین نس د کوي او دا له احترار بولزت معرفت نه حاصلې او زی خلق او تچکم د دعوت ورکې چیر مونږه د دین کار کوتا سوره شې موږ سره کې نه خبره وای ره کل چې بیاغه خبرې کې نو هغه خبرې بیا صرف قیل او قال قیل او قال ذقیل او قال الا او بیا داغه خبرې کې سنې وله هغه سره علم نشته او الاحترار بلزت فرمایل چې فعلم انه لا اله الا الله دا ټول اولی خبره د توحید خبره د الله تعالی د معرفت خبره ده پیغمبر پدې منه پوه شې چې د الله یو دی بلڅوک د سره شریک نشته دي چې وو دي انسان راوځي معاشرته او خلق ته دعوت ورکړي خلق ته دین خای لیکن د خپل دین نه دځد کړي دا انسان چې کم د کامیاب انسان نه دی ولې ظلوا فضلوا ولم يستقدا جوليقي پخپلهم گمراه او نور انسانان هم گمراهي او غلطي الله لري طرف ته بلي ولشي د ستر خددي له منشته دي لکن کایم انسان سرا علم د الله پبارك د رسول الله پبارك د قران او د حديث پبارك لوبيا یقینا دغه انسان کامیاب او كامران انسان دي ولي هغي دعوت انبيا او دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی <تحفيق> رب العز الاول والا علم ورکو رسول الله صلی الله علیه وسلم په غاره هراکی تشریف فرما او عبادت وکاو په هغه طریقه چې مخک کم پیغمبر تیر شو عیسی علیه السلام دا رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت د الله تعالی د توحید بیانولو لیکن چې کله جبرائیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ترازی اور رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سره دا یو خیسته انسان په شکل کې بشر په شکل کې ملاوی کې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم توئیچ اقرہ رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دوان وګو مبارک نه ونیسي او اقرہ وتفرمایي چې ول ولوا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خو امیو او الله تعالی رب العزت پدې کې یو ډور ډیر لوی راز او حکمت چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم لیکل وس نه شو کولې کچری <كتشري> رسول الله صلی الله علیه وسلم لیک لوس کول لوس کولې شو نو دې خلکو به چې داخلي کنه هم کولې شو لوس تر هم کولې شي ته په لیک معنی مبور حاصل دی په لوس لوس معنی مبور حاصل دی نو کېداش چې د دا قران دې د خپل طرف دا لیکلې لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته فرمایي چې ما انا بقاری زخول وستون کنه ما ما ته حسندیت عربیا وتویج اقره والولدہ فرمایي چې ما انا بقاری زل واستونک نه ما ته تلیک لوس زدن دی زڅ شی وېبا جبرایل علیه السلام په دریم زل و ته فرماي چې اقرا بسم ربک الذی خلق و اولالا د خپل درپ پنوم باندې چې ستاره پڅوکته دهغه نوم سره الذی دهغه ذات خلق چې هغه هرڅه پیدا کړي دي جبرایل علیه السلام راضی رسول الله صلی الله علیه و سلم ته تبلیغ ور کوي د الله تعالی پیغام ور ترسی چې کوم پیغام الله تعالی ربل ذات است تول دي لیکن په کوم اسلوب باندې په داسې اسلوب باندې چې په قاعده د ته دلایل دي د دې په ذهن کې چې کوم د ذهن سازي کوي چې ټیک د چتا معنی نه تاته سجده نه دي خو ځده چې در تسویمه مسراد الفاظ دوه را و او اقرا بسم ربک الذی خلق قل ولا دهغه الله په نوم باندې چې هغه په پیدائش کړې دي د هر شي په پیدائش الله تعالی رب عزت کړلې او د دې نوسته به خلق الانسان من علقه اقرا وربك الاكرم انسان چې کوم د دې د ویني هغه لوټرې پیدا کړې دي او بیا فرمایي اقرا وربك الاكرم وایوولا ستارب چې کوم دی هغه د عزت مند او د ده والده د سخا الذي علم بالقلم هغه رب دی چې د تعلیم ورکړه د ته د قلم په باندې نو د دې کریمه مفهوم واضح شو چې کوم انسان الله تعالی رب ال عزت طرف ته خلق را بلی او الله تعالی رب ال عزت طرف ته دعوت د انسان په یو خبر او عمل کوي ا یو څو خبري به زده کړئ اوللې خبره چې د توحید مسله به زده کړئ الله تعالی رب ال عزت په باره کې به ډېر معلومات وی ولي چې د الله تعالی رب ال عزت په باره کې معلومات ورته نوي او دویمه خبره چې د انسان به عالم وي جاهل به نه وي ولي الله تعالی رب ال عزت د علم چې کوم ده هغه خورقله د قلم په ذریعہ دی او قلم چې کوم ده د دې معنی ده چې پوها قلم په ذریعه انسان په ذهن کې او د انسان په سوچ کې څین انسان دغه په منتقل بل انسان ته او یا دغه د خط شکل ور کوي نو الله تعالی رب العزت معرفت د جبريل عليه السلام او ولې دعوت چې رسول الله صلى الله عليه وسلم طرف ته راوړو دا اول خبره شو چې جبريل عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم تراغن او ولغه دلایل وخوله حقیقتې مکمله یو خاکه کې خوده لچی ولوله زه غ الله <سؤال> په نوم باندې ولوله چې هغه پیدا کول <سؤال> کی انسان د ویني د لوټر پیدا کړی او د اړې عزتمن انسان عزتمن ذات دی چې د انسان پیدا کړی دی او الله تعالی رول عزت کوم د تعلیم د قلم پر زره ورکړي دي د په دلیل باندې او په اصول وبندجیکم د جبريل عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم په ذهن کې هرڅه کې خودا داغه چکم دی ذهن سازي ولا وکړه له تدین رسته رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کړه خبره کوي هغه فرمای چې قل هذه سبيل ادعو الى الله على بصيره اذا زما لا رضا زبا الله تعالى رب لذلك طرفه خلق را بلم په بصيره تو په پوهي سره

د چې په یاکارا نور انسانان ته خبره کوي نو د دې د خبري انداز د نور انسانانو نه بدلی ولج الاحترار ابو عزت د دې سینه کوله وکړي الله تعالی رب العزت د دې دماغ کوله وکړي الله تعالی رب العزت د له سوچ ور کړی وسی سوچ ور کړی چې په دغه سوچ باندې د دې د الله تعالی رب العزت هغه نخ پیجاني الاحترار ابو عزت معرفت حاصله ده الاحترار ابو عزت لوی لوی نخ پیجاني دا محترم د الله تعالی معرفت په هر څه کې مقدم ده چو انسان د الله تعالی راب عزت بندگی کوي عبادت کوي چې هغه موزدې کاروځه دا کزات دي که حج دي په هر څه کې د الله تعالی راب عزت معرفت او علم دا ضروری دي نو چې انسان د یو معمول انسان سره په کار باندې لیکي نو دوړ طرف نه دا سیکيږي چې دا کم مالیکی دا غ په باریک هم معلومات ترلاسه کړي چې د مالک سوکته د دې زیږې شرایط ته او څوبراخ به زه د سرکار کومه د ما مالک چیکم د تل خاطروم راکای د غشن چیکم نوکر دي نوکر په باره کې مغه و چې مار خپل شناختي کارت فوټو کاپي راکا مار خپل ټول لوازمات راکته ترته اوسې چې مار خپل چیکم د پته راکا د ټول ته پوسونه د حاصلې ول شې د یو بل سره به یو ربط او یو تعلق جوړیږي ولله المسل الاعلى الله تعالى رب ال عزت د لپاره لر اوچت مثال دي الله تعالی زمونګه خالق دی زمونګه مالک دی زمونګه رازق دی بالاولا چې یو انسان د الله تعالی ربول عزت عبادت کوي نو د سرود الله تعالی ربول عزت د ذات پاره کې کوم دی علم بوي او الله تعالی ربول عزت په قران کې دې سوره التوحید کې د تفصيلي ذکر کړی دی او الله تعالی ربول عزت ال تخبل تعارف کول له چیز یو یما زب نیازه یما ن زهمانه تو پیدا دی ن زه د چانه پیدا يم او نه ما سره په بچای کې توک شریک شته الله تعالی رب عزت خپل تعارف کړي دي لیکن په سوره التواحا کې به نمبر آیته کې الله تعالی رب عزت فرمای الرحمن على العرش استوى مونږ مخکې د خبرې طرف ته اشاره کړې و چې دا الله تعالی رب عزت ډېر نمونه دی دي او ډېر صفاتو لري لیکن رحمان چې کوم دی د الله <سؤال> تعالی <سؤال> رب عزت په صفاتو کې یو صفته او د الله <سؤال> تعالی <سؤال> رب عزت رحمن د معامده چې په دنیا کې کفاره تم الله <سؤال> تعالی رب عزت رزق ورکړي فراخه لیکن د دې خبري مقصد او هدف دا چې الله تعالی رب عزت په نېزماندی د دنیا ته حیثیت نشته دي او په حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې الله تعالی رب عزت کچری د یو ماشی د وزر په مقدارهم دنیا ته تتوجه ورکول او ی د دنیا څخه قدر او قیمت ورسره و نو کافر تب یو ګټوبم په دنیا کې نو نصیب شوی لیکن الله تعالی رب العزت په نسبانی د دنیا هیڅ قسمه قدر او قیمت نشته ده زکا الله تعالی رب العزت رحمان ده د حقی رحم شامل ده په دنیا کې مؤمنانو به شمول د کفارو حغه نفرمان خلق هم الله تعالی رب عزت هغه ول رزق ورکوي او فراخي نه ول ورکي صورت توهہ په دغه <متحدث> آیت کریمه کې الله تعالی رب عزت فرمای چې الرحمن على العرش استوى و رحمان ذات هغه ذات دی على العرش استوى چې د په عرش باندې مستوي شوه دی دلته محترم <متحدث> <متحدث> یو ضروري خبر ده چې ته دا چانه تاسو وکي چې الله احترار ابو لذت چرته ده او دا انسان تاسو را بحث شروع کې پدې کی داته دا مختلف خبرې کوي پوهی چې د دې انسان په عقیده کې خلل ده نه په توحید پوه نه دي, دي نه په قران پوه نه دي ولیک چې د په توحید او په قران پوه او اگر چې داوا کوي چې زه اهل قران یم زه په قران پوه یم زه خوده قران درسونو تفسيرونو کومه لکه دغه قران معنی په هو نه دي د قران نه دي خبر نه دي کچري د انسان په قران معنی په هو او د قران نه خبر او دیره کچري د انسان ته پوسو کی چې الله خدای ربولزه چرته دي دغه بدغه انسان سره بحث نه کوي دغه هغه به مختلف قسمه سوالات نه کوي په هغه باندې کوم دي هغه یو سوال به او پاس هغه طرف ته نه متوجہ کې چې دا خبری څه مقصد دی بلکې د مولانا جواب ورکړي چې الرحمن وعلى العرش استوى او دا, دا مسلمانانه واقعده چې الله تعالی رب العزت پر عرش باندې مستوي دی او دا الله تعالی رب العزت عرش کوم دی هغه بره دی په دې خبره باندې پويي چ الله تعالی رب العزت پرش باندې مستوی ده او د الله تعالی رب العزت عرش کوم بره دي ولی په دغه آیت کریمه کې الله تعالی رب العزت سی کر کیچ الرحمن على العرش استوى الله تعالی رب العزت شکم ده هغه په عرش باندې مستوی ده له یو مسلمان شکم ده فطرتي تور باندې هغه په فطرت کې الله تعالی رب العزت دا یخي دي چې دا انسان د رکا څوک ته پوسو کی چې الله تعالی رب ال عزت چرته دي نو مقدمه شومي د دې د شهود لیم نه لکهن فطرتن الله تعالی رب ال عزت دي انسان په فطرت کې توحید چولیده کدام ما شومي دی په بر اسمان طرف ته اسلیس چې الله تعالی رب ال عزت بر ده اوله خبره چې الله تعالی رب ال عزت په ارشمانه مستوی ده او دوی مخه خبره شيء الله تعالى رب العزت باردي دي خبري طرف إشارة ده شي الله تعالى رب فرمى شي ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش او دا ده سوره الاعراف 54 نمبر ايات دي بديكي الله تعالى رب العزت قبل التعرف چ ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض و بے شک استاس رب استاس پالونکه استاس مالک استاس تربیت کوونکه دا چکم دی الله دی او الله د الاحترار بر ذات په نمونه کې ډیر لوی نوم دی دا الله, الله غذات خلق السماوات والارض چې اسمانونه زمکه پیدا کړی دي فی سته ایام پشپګو رازک ثم استوى على العرش بيد الله تعالى رب العزت العرش معنی چې کوم دی مستوی دی لو چې الله تعالی رب العزت زمکه اسمانونه پیدا کړی د دیو مالک دی نو د الله تعالی رب العزت عرش کوم دی هغه د زمکه او د اسمانونو نه بره دی دلته کې وسیو خبره ذهن ترازیو پدې خبر و مو ځن پويو الله تعالى ربنا اذا خبري مختصر جواب بسوره التواه او دغشنا بسوره الاعراف كي موجود ديك الرحمن على العرش استوى الله تعالى ربنا او بسوره الاعراف كده. ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش استاس رب غزاد دي ځې مګي اسمانونه په شپږو ورځو کې پیدا کړه بیا په عرش باندې مستوي شو دلته کشر ته واسيو انسان نته دا ته پوسوي کې چې الله تعالی ربو عزت چرته دي او دې ته راځواب درکې چې الله تعالی ربو عزت په با عرش باندې مستوي دي او الله تعالی ربو عزت د عرش نه برده یقینا د انسان عقیده ځکه کړلو توحید ځکه کړه دي او کچره د انسان تا ته مختلف خبري راولې ستاس زهن کې کم دي غړورتیا راولې پوس چې دا انسان د دین نه خبره دي د دې انسان عبادت او د دم چې کم دي هر څه مکمل طریقې چې کم دي غلطي دي ولې چې توحید دین دې زده کړي ټول لا اول چې کم دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دعوت سورو کوو بالجهر دما کې ټول خلک راو غختله او د خلکو ته و فرمایله چې خلکو کزه تاسو وې م چې د غر نشاط څوک دشمن را روان دي تاسو به منه یی او رسول الله صلی الله وسلم تو فرمایل چې قولوا لا اله الا الله تفلح ودا وای چې لا اله الا الله الله تعالی رب العزت یو د توحید اقرار وکي تاسو به کامیاب شئ او استاذ د کامیابی به دي چې تاسو په عرب او په عجم باندې چکم د حکومتونه به کوي تاسو به د عرب او د عجم چکم باک چاهونه د حکومتونه د الله تعالی رب عزت به تاسو لدرې د د الله تعالی رب عزت برکات دي چې کوم خلکو توحید چې کوم دي ذکر ده په توحید معنی ځان پوی کړی دي او توحید خپل په کورونو کې فالو کړی دي توحید په خپل معاشره کې راولډه په سوسایټي کې راولډه خپل په ګلۍ خپل په محله کې راولډه خپل په کوڅو کې راولډه په مساجد کې توحید خورایي په سکولونو په مدرسو کې توحید خورایي یقینا ان دغه انسان کامیاب او کامران انسان دي هذا ما عندي وبالله التوفيق واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين